جمیل خان وایي د هغو شعرونه وایي پروګرام د هغوی دی. زه دې په شګو جفاګانې لیکم، زه دې په شګو جفاګانې لیکم، زه دې په کاڼو وفاګانې لیکم. او تل د تیارو ژوندون په ما تېر شوی، تل د تیارو ژوندون په ما تېر شوی، ځکه په شعر کې رڼاګانې لیکم. زه اوس د ملکنډ یونیورسټۍ څېړنکار، نقاد، شاعر او ښه لیکوال استاد ډاکټر سمندر یوسفزي صاحب له بلنه ورکوم چې هغوی خپله مقاله د مات لاس او تور مخونه کتاب باندې کومه لیکلې ده چې هغوی راشي او تاسو ته خپله مقاله وړاندې کړي. ډاکټر سمندر یوسفزي صاحب. زه چې کوم یاران قلم ملګري دي هغوی دومره ښه پروګرام او بیا په داسې حال کې او د اردو د پښتو شریک پروګرام دومره لوی لوی دانشوران راغلي دي، نو زه هغوی ته داد ورکوم. دویمه خبره دا ده چې دلته چې څوک هم راځي او چې څوک مخکې وم ویلی شوه، نو یوه خبره بار بار کیږي چې هغه جمیل خان چې هغه زموږ د کلي خان دی او دغه ذکر پکې خامخا کیږي. نو هغه خو زموږ یو ملنګ رور دی او دلته چې کوم بحث کیږي نو د هغې مطلب دا دی چې هغه په ادب دی او په ادب کې چې دی نو هیڅ قسمه نه طبقات شته، نه پکې مذهب شته، نه پکې مسلک شته، نه پکې رنګ شته، نه پکې نسل شته، هیڅ پکې نشته. یو بالکل په میرټ خبرې، که څوک د هرې طبقې سره، که څوک د هر مذهب سره، که څوک د هر مسلک سره، که څوک د هر رنګ سره چې د څه سره هم تعلق ساتي چې په چا کې ځای وي ادب چې دی هغه له هغه مقام ورکوي. نو جمیل خان چې دی هغه دغه مقام د هغه دی، هغه چې کوم محنت کړی دی، کوم ځان له ځای جوړ کړی دی، د دې نه د زیاتو پروګرامونو کولو په هغه باندې سندي تحقیق، په هغه باندې غیر سندي تحقیق کول چې دي د هغه په موږ باندې لازم هم دي. او دا پروګرامونه ښه په دې وي چې هغه ته په خپل هم دا پته ولګي چې ما کوم کار کړی دی نو د هغې د چا سره څه احساس شته او که نه، او یا چې دا ما څه کوم نو دا زه ټیک کوم او که ټیک نه کوم. نو دې ملګرو ډېر په ښه وخت باندې ادراک وکړو چې هغه داسې یو پروګرام را جوړ کړو. مقاله ما ته کتابونه لږ لیټ میلاو شوي نو لیکلي مې نه ده، څه پوینټس مې اخیستي وو، په هغې باندې به چې لږې لږې خبرې وکړم. زموږ سره چې کوم د افسانې په حواله باندې هغه 4 کتابونه لیکلي دي، بیا خاص کر په ملکنډ او زموږ په ملکنډ ډویژن کې په نثري ادب کې ډېره کمه برخه د خلکو ده. بیا د افسانې په حواله باندې هم ډېر کم نمونه دي، او د معیار په حواله باندې زما په خیال چې د صاحب شاه صابر صاحب او یا داسې یو کس نیم چې دی نو د هغوی نه علاوه دلته کې دا څیزونه لږ کمزوري په دې دي چې هغه تنقیدي پروګرامونه هغه نشته. د افسانې چې کوم لوازمات دي نو په هغې کې مین مسله چې کوم وي نو هغه پلاټ وي، او پلاټ چې دی تاسو ټول شاعران او ادیبان ناست یې، هغه وجه او سبب چې کومه واقعه کیږي نو د هغې چې دویمه واقعه د هغې سره تړلی کېږي نو وجه او سبب چې دی نو هغه تړل پکار وي او هغه یو منطقي پکار دی. نو دلته کې چې کومه واقعې په دې افسانو کې راځي هغه د هغې نه خام کیدی شي، خو زموږ سره چې کوم د ده وړاندې کتاب دی مات لاس، په هغې کې تقریبا 60 افسانې دي او په هغې کې 9 افسانې د سوات په حالاتو باندې لیکلې شوي دي په مختلفو شکلونو کې چې کوم د طالب او د پوجي په منځ کې کومه خطه ده او په هغې کې چاته په څه شکل کې هم نقصان رسېدلی دی، څوک چې په څه شکل کې هم په مختلفو رنګونو او شکلونو کې خلکو ته تکلیف رسېدلی دی، نو دا هغه ټول څیزونه چې کوم دي نو هغه د هغې عکاسي کړي دي، هغه کسبن کړي دي. او په هغې کې په ډېرو ځایونو کې مونږ دا ویلی شو چې یاره دا پلاټ چې دی نو د دې په ځای که داسې وي نو هم به ټیکو، که د دې په ځای باندې دا بل شان وي نو هم به ټیکو، خو زیات چې کوم دی نو دغه یو موضوع تړلې شوې ده او ما ته چې پکې کومه یو مسله پیدا شوې ده لکه مثلا زموږ سره د دې ماحول سوات دی، کردارونه طالب دی او پوجي دی، د پلاټ دپاره وجه پکار وي. نو په دغې افسانو کې داسې وجه ما ته په نظر رانله چې طالب دلته په څه وجه باندې رالی یا چې کوم دی نو د دې څه وجوهاتو، بیا چې کوم چا پسې ټوپک راواخیستو په مخالفت کې رالی د هغې څه وجه وه.
صرف او صرف چې کوم دی نو زیات د نقصاناتو ذکر پکې شوی دی چې چاته پکې څومره تکلیف رسېدلی دی. د دې نه علاوه چې کوم دی نو دا زموږ روزمري دي کومې محاورې دي د هغې بیان چې کوم دی نو هغه بالکل برابر دی. داسې نه دی چې مطلب یو ښځه ده هغه د سړي سره کله مکالمه کوي نو دی د هغه ښځې روح ته ورکو شوی دی هم په هغه انداز کې خبره کوي. که فرض کا یو تعلیم یافته سړی خبره کوي نو هغه د تعلیم یافته په انداز کې خبره کوي، که یو بې تعلیمه کوي، که یو ذمهدار کوي. نو دغه د منظرنګارۍ او د هغې نه علاوه مکالمې چې کومې دي سسپنس هم په ډېرو ځایونو کې شته. د افسانو چې کم لوازمات دي ما اول هم دا وویل چې د ښه نه ښه کیدی شو، نور بیا هم کوشش کیدی شو، خو چونکې زموږ په دې سیمه باندې دغه تنقیدي غونډې پنډې چې دی لږې ډېرې شروع شوي دي، خو دغه کلچر نشته او د دغې سره که فرض که دغه ویل نو چې دا کمې خامۍ موږ ته په نظر راځي یا چې دی کوتاهۍ راځي، ځکه چې لیکوال چې دی یو قیصه روانه کړي نو هغه یو طرف ته توجه ورکړي او بل سایډ د هغې نه چې دی نو لږ کمزوری پاتې شي. بل زموږ سره چې کوم دویم کتاب دی د هغه سپین مخونه او تور زړونه، نو دوی د پخپله باندې هم د هغوی چېرې څه قیسې دي او څه افسانې دي. دغه تقریبا ما کتلي دي او ټولې چې کوم دی نو افسانې دي، په دغې کې هم مکالمې ډېرې دي او دغه خاص کر چې دی نو په دې معاشرې په حواله باندې چې کوم موضوعات دي هغه یې راغیستي دي. او دوی زیات تر د دې نه علاوه چې نور کوم دوه کتابونه لیکلي دي نو یو یې په منشیاتو په حواله باندې لیکلي دي، نشې زیات ټولې افسانې په هغې کې د نشې په حواله دي او په دې مات لاس کې د هغه د امن او د جنګ او د دې په حواله دي. که فرض کا د تنقیدي دبستانونه وخت په وخت باندې سیوا کیږي او که کله داسې یو دبستان لکه مثلا منشیاتي تنقید یو دبستان په وجود کې رالی نو د دوی د افسانو ذکر به خامخا په هغې کې په اول سر کې کیږي، ځکه چې دغه موضوع دوی خپل محور ګرځولی دي. د دې نه علاوه که فرض که داسې یو دبستان چې هغه امنیتي تنقید نو په هغې کې به هم د دوی دغه مات لاس چې دی د دې افسانې او کردار به په دې کې خلک لوبوي او په دې باندې به خبره کوي، ځکه چې امن د انسان ضروري سیز دی امن ته انسان ته، او په دې کې زیات هم دغه کم کشمکش چې دی نو هغه د ټول وړاندې کړی دی. نو د یو افسانې نګار په حیث باندې زموږ سره چې د څومره هم دا 4 کتابونه دي، ما خبره په 2 وکړه، ما وکته هغه زه ویمه چې یاره څه ځایونه داسې دي په څه افسانو کې پلاټ کمزوری دی او دلته کې زموږ سره د ټولو د شاعرانو 2 غټې مسلې چې یو چې شاعر نو هغه ته د وزن مسلې او چې قصه ییز ادب لیکي نو هغه ته د پلاټ مسلې. نو دغه په لږ ځایونو کې او پلاټ هم دغه چې مثلا یو سړی مري نو هغه که یو سړی وایي چې دی په توپ باندې مړ کو نو دا په ټوپک هم وژلی کېدي شي، دا چې کوم دی په چاړه هم کېدي شي، دا به بیا ته ګورې چې په دغه ټایم کې دی په څه وژل پکار دي. نو دغه وجه چې کوم دی نو دا په څه ځایونو کې ورسره اتفاق هم نشي کېدی، په څه ځایونو کې پریوت هم دی او په څه ځایونو کې د کمال پلاټ هم وړاندې کړی دی. نو دا زموږ د ټولو مسله دا ده چې د ادب په هر صنف کې خپله تبزمایي کړي ده، ډېر زیات کار یې کړی دی. د افسانې په حیث باندې چې کومې په پښتو کې لیکلي دي، دلته ملګري ګیلې کوي هم چې په پښتو کې به چا کارونه کړو، په پښتو کې به کار کړی هم وي، خو زمان دا زم ده چې په دې اردو کې به کوم کار کړی دی نو دا به زیات تر پښتانۍ پنجابیانو به هم هغې کړي، خو چې دا کومو خلکو پې کړي نو دا پښتانه دي. انشاءالله دوی به نور کار هم کوي او موږ به پې نور هم کوو. ډېره زیاته مننه. آنکھوں سے پانی، ناک سے پانی، منہ سے پانی، او اف اپسی چہرہ جلتا ہوا کانوں میں سائے سائے سر سر، سر میں چکر چہرے پر خار، زبان میں لکنت اور بولنے سے قاصر. یہ حالت میری تب ہوئی تھی جب میں پنجاب میں ایک دوست کا مہمان تھا. آپ کے ہاں پنجاب میں ایک دوست کا مہمان تھا. میں نے بار بار ان کو سمجھایا کہ مجھ پر رحم کرو، میں مرچ بالکل نہیں کھا سکتا ہوں اور نہیں ہضم کر سکتا ہوں. سچی جھوٹی بہت سی طبی وجوہات بھی بیان کی تو اسے مجھ پر ترس آیا. انہوں نے ہلپن پر بس تھوڑی سی مسالے میں ہوگی، یہ وہی تھوڑی سی مرچ تھی جس نے میرا یہ حال کیا تھا. خیر منہ کو پانی سے دھو کر اور دودھ پی کر خود کو کچھ شانت کیا، مگر اب میرا پیشار خون مستقبل قریب کے دعوتی خدشات، ڈر اور خوف سے اوپر نیچے ہو رہا تھا کہ اب کیا ہوگا. منہ کے چھالے، ہونٹوں کا پٹنا اور زبان پکنا تو طے تھا. درد شکم کے لیے تو خیر میں نے پہلے ایک معروف ایلوپیتھک دوائی کے 40 ملی گرام ڈبل کیپسول کھا لیے تھے، لیکن یہ فکر روگیجا بنی ہوئی تھی کہ صبح واش روم میں میرا کیا حشر ہوگا. کلیم خارجی سے آپ کی بھرپور تالیوں میں اس کو گزارش کرتا ہوں کہ وہ آئے
اور اپنے خیالات ہمارے ساتھ شریک کریں. آپ کی بھرپور تالیوں میں. روزی خان صاحب اگر آپ بیٹھے ہوئے ہیں تو آپ کی توجہ چاہوں گا. گوہر رحمان صاحب، ظفر جاب صاحب، بہت مہربانی، عزت افزائی کا شکریہ. میں تو اردو میں ہوں لیکن میں جمیل کاچو صاحب کو اس بات پہ داد دوں گا کہ پٹھان آدمی کے لیے اردو میں لکھنا بڑا مشکل ہے. وہ پہلے پشتو میں سوچے گا، پھر اس کو انگلش اردو میں ٹرانسلیٹ کرے گا. جیسے ایک واقعہ ہے کہ ہماری ایک اسٹوڈنٹ نے کہا کہ سر اس کاروبار میں بڑا نفع ہے، اس کو ہم پشتان تھا، اس نے کہا کہ میں اسے انگلش میں کروں گا. اس کاروبار میں بہت نفع ہے. اس پٹھان نے اس کو انگلش میں یہ کیا کہ دیر از اے بگ اسٹون ان دس بزنس. اور اس کے بعد اس نے اس کو اردو میں یوں کیا کہ اس کاروبار میں بہت بڑا پتھر ہے. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ ایک پٹھان آدمی کا پشتوں میں لکھنا واقعی بہت مشکل ہے. دوسری بات یہ ہے کہ کاچو خان صاحب کو ابھی دریافت کیا جائے گا. اگر آج سے کچھ عرصہ بعد کسی شخص نے محمد جمیل کاچو کی کسی کتاب کا انگلش میں ترجمہ کیا تو وہ انگلش میں اس کا نام لکھے گا محمد جمیل کاچو. اور اگر وہ میرے پاس آیا تو میں اسے کہوں گا کہ یہ رشین کسی ادیب کا نام ہے، جیسے چیخوف، ٹالسٹائی، دوستویسکی، گوگول، اس قسم کے لوگ. جمیل کاچو خان نے جس عمر میں لکھنا شروع کیا یہ بڑی خطرناک عمر ہے. اس میں انسان مصلحت کا شکار نہیں ہوتا، بھوک پہ قابو پا لیتا ہے، ڈرتا نہیں ہے، بے خوف ہو جاتا ہے، موت کا خوف ختم کر لیتا ہے. مجھے امید ہے کہ آگے جب محمد جمیل کاچو کچھ لکھیں گے تو بہت اچھا لکھیں گے، کیونکہ ان کے پاس خوفزدہ ہونے کے لیے اب کچھ رہا نہیں، کچھ بھی نہیں. زندگی کے مزے انہوں نے لے لیے، ذائقے چکھ لیے، سب کچھ دیکھ لیا. اس عمر میں جو ادیب لکھتا ہے وہ بے خوف ہو کے لکھتا ہے اور بہت خطرناک لکھتا ہے. ہمارے اردو ادب میں ایسے لوگ بہت زیادہ ہیں اور ہمیں اس کی ضرورت بھی ہے. ہمارے اردو ادب میں رضیہ بٹ نے لکھا اور زبیدہ خاتون نے لکھا، رومانس لکھا. دلہن جو ہے ساڑی پہنی آ رہی ہے، دولہا جھومتا ہوا آ رہا ہے. ایک عرصہ تک ہم اس میں انجوائے کرتے رہے. پھر ہمیں جمیلہ ہاشمی ملی جس نے دشت سوس لکھا. پھر ہمیں الطاف فاطمہ ملی، فصیح الدین صاحب، جنہوں نے دستک نہ دو، اکیلا آدمی لکھا اور بہت کمال لکھا. تو میری محمد جمیل کاچو صاحب سے درخواست ہے کہ آپ کی جو آنکھیں ہیں وہ تماش بینوں کی آنکھیں ہیں اور آپ کی مسکراہٹ بھی ایسی ہے. میں آپ ہی کی کتاب سے، آپ ہی کے بارے میں ایک اقتباس سے بھی شیئر کرتا ہوں. اور اس سے پہلے میں اجازت چاہوں گا محمد جمیل کاچو خان سے کہ اگر میں آپ کے کسی جملے میں رد و بدل کروں تو آپ کو برا نہیں لگے گا. اردو ادب کے لوگ بڑے بدتمیز بھی ہوتے ہیں، بڑے گستاخ بھی ہوتے ہیں. جیسے فیض کی ایک نظم ہے، اس کو فراز نے اس کی پیروڈی کی کہ مجھ سے پہلے سی محبت میرے محبوب نہ مانگ، اب نہ وہ آنکھ میری ہے نہ وہ ٹانگ. تو اب میں آپ سے محمد جمیل کاچو صاحب کو جب یہاں سجایا جا رہا تھا تو میں نے یہ کتاب کھولی اور اس میں ایک لائن آئی. میں نے اس لائن میں تھوڑی سی چینج کی. محمد جمیل کاچو صاحب اس تقریب کے دولہا ہیں اور جمیل صاحب آپ کی اجازت ہے. مس پنکی رات کے 11 بج چکے ہیں، آپ چپ چاپ میرے کمرے میں آ جائیں. یہ آپ کی لائن. اس کے بعد محمد جمیل کاچو صاحب کا حلیہ، ان کے اپنے الفاظ قالین کے نیچے سے. اینک کے اس پار بھی ان کی آنکھوں میں ذہانت کی چمک بآسانی نظر آ رہی ہے. اس نے چھوٹی سی داڑھی رکھی ہوئی ہے، سیاہ و سفید بالوں کے متناسب امتزاج سے یہ داڑھی ان کے پروکار چہرے کو اور بھی بارور بنا رہی ہے. رنگ سرخ سفید، ماتھا چوڑا، لمبا قد اور جسم تھوڑا مائل بفربئی ہے. لیکن ان کی شخصیت میں نمایاں تر چیز ان کے ہونٹوں پر
तसलसल पर मुसर एक जादू भरी मुस्कुराहट है, और वो इस मुस्कुराहट से इस बात का इजहार करते हैं कि वो बहुत बड़े तमाशबीन हैं। इसके बाद दूसरा, कनाते और शामियाने लगे हुए हैं। रात की मुनासबत से लाइटिंग और रोशनी का ऐसा बंदोबस्त किया गया कि हर तरफ नूर ही नूर और रोशनी ही रोशनी है। कुर्सियाँ करीने और तरतीब से लगी हुई हैं, पंडाल लोगों से खचाखच भरा हुआ है। इसके बाद पंडाल खचाखच जिसमें ज़्यादातर तादाद उन लोगों की है जो खाने खुलने के इंतज़ार में बैठे हुए हैं। मोहम्मद जमील काजू साहब, बहुत मेहरबानी, आपने मुझे बुलाया और मुझे आपसे मुस्तकबिल में, चूँकि मैं उर्दू का तालिब इल्म हूँ, इंग्लिश का तालिब इल्म हूँ, मुझे आपसे अच्छे नावल की तवक्को है। आपकी ये किताब जिसमें आपने कलम से कैमरे का काम लिया है, कैमरे का, लगता है डॉक्यूमेंट्री बना रहे हैं। आपके अंदाज में खाका और इंशाइया दोनों मिक्स हैं। जब आपका अफसाना पढ़ा जाता है तो लगता है खाका पढ़ रहे हैं, और जब आपका खाका पढ़ा जाए तो लगता है इंशाइया पढ़ रहे हैं। इजहार की बड़ी मजबूत गिरफ्त है आपके पास। आप ज़िंदगी के उस मोड़ पे हैं जहाँ पे आप एक ऐसा नावल लिख सकते हैं जो लोगों को हिला सकता है। आप बहुत कुछ कर सकते हैं। आप ज़िंदगी के खौफ से खाली हो चुके हैं। आपके अंदर दानिश है, तजर्बा है, दलेरी है, ख़ानदानी पस मंज़र है। आप किस खातिम में ज़ुबैदा खातून और रज़िया भट्ट को फॉलो कर रहे हैं? आगे आएँ, बढ़ें। उर्दू का नकाद, उर्दू का अदीब आपका मुंतज़र है। हमें आपके पास से दश्त सूज़ और अकेला आदमी और बहुत से ऐसे अजीब व गरीब, जैसे दिल धड़केगा, जैसे अहमद बशीर ने लिखा। तो ज़िंदगी के मोड़ पर जब आपके पास दानिश आ गई है तो आपको नौजवान नस्ल के लिए लिखना पड़ेगा। आपने अपना कारी जो दरियाफ्त किया है वो कारी है जो अपनी मसरूफियत की घड़ी में खुश होना चाहता है, जो एंजॉय करना चाहता है। तो इसके लिए अब हमारे पास ये है कि एंजॉयमेंट के लिए हमारी हथेली पर एक ऐसी चीज़ आ गई है जिसमें हमारी लुत्फ़ के और तफरीह के मयार बदल गए। इसका नतीजा ये हुआ कि हमारे पास इजहार की गुफ्तगू ख़त्म हो गई है। डिजिटल आर्टिज़म का दौर आया है। हम गुफ्तगू में अल्फाज इस्तेमाल नहीं करते हैं, हम ई आ ची चा करते रहते हैं। हमारे पास इजहार के लिए, गुफ्तगू के लिए, इजहार के लिए अल्फाज नहीं हैं, और कुदरत ने आपको उससे नवाजा हुआ है। तो आपकी लड़ाई बहुत से महाजों पर है। पहली लड़ाई आपकी मीडिया के साथ है, आपके इंटरनेट और फेसबुक के पास है, जहाँ पे आपने उन लोगों को अपनी तरफ खींचना है। आज का नौजवान कारी जो है उसकी हदें ख़त्म हो गई हैं। वो ग्लोबलाइज होकर सोचता है, वो बहुत से तासुबात से बालातर होकर सोचता है, वो फ़िक्र की नई नहज दरियाफ्त करना चाहता है। वो अब महसूस होना नहीं चाहता, वो कुछ और चाहता है, वो गाइडेंस चाहता है, वो सर्वाइवल के लिए कुछ और लम्हा चाहता है। तो आप से मुझे एक ऐसे नावल की तवक्को है। आप लिख सकते हैं। कुदरत ने आपको ये हुनर दिया है कि आप अपने कलम को कैमरे के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। आप एक अच्छे प्रोड्यूसर हैं, अच्छे डायरेक्टर हैं, अच्छे ड्रामा निगार हैं। आपने अपने आप को पूरी तरह दरियाफ्त नहीं किया। अपने कारी को आगे लाएं, बढ़ाएं, और अल्लाह आपको मज़ीद इज़्ज़त दे। अभी आपको डिस्कवर नहीं किया गया, आप आगे मज़ीद डिस्कवर होंगे। बहुत मेहरबानी आपने। दादमिनी इंतहादा स्ता पसा की जमा सादा श्री शुंड स्पिन गाखुना दाद स्रो स्पिन सौदादा और जुमयन प बुढ़ा तोप शोम जोड़ पसर की में सौदादा। दा जमील का जो खेल से पदा शीरुनो जोस्त स्वाद तसीमे बुलबुल स्वाद खागली जपर अलीनास सेबता बलन वर्कू पढ़िया दरनाई बांधे और बार बार बदीदा बलन वर्कू पखपल खौरा बांधे चिराशी और महपल रंग चिदे आगा यो पदवकी खागले जपर अलीनास से रवान द मोहब्बत जवन पला रका चुखेला रवान द मोहब्बत जवन पला रका चुखेला तखूग लक गबिनी खूब गुफ्तार का चुखेला दजवन द खाइस्तुनो तखलीक कार का चुखेला या दजवन द खाइस्तुनो तखलीक कार का चुखेला
تخوگ لک گبنی خوگ گفتار کا چخیلا شاعر سخن ورا قلم کار کا چخیلا یا شاعر سخن ورا قلم کار کا چخیلا د مین نغمگر او فنکار کا چخیلا د خپل وطن خواخوږي او غم خوار کا چخیلا د خپل اولس لغما ناقلار کا چخیلا نو د ژوند هر لمحه بے قرار کا چخیلا د ژوند هر لمحه بے قرار کا چخیلا او تخوگ لک گبنی خوگ گفتار کا چخیلا د ژوند خایستونو تخلیق کار کا چخیلا تخوگ لک گبنی خوگ گفتار کا چخیلا تا گلی تا خوشبوئی تا وگمد پسرلی یہ تا گلی تا خوشبوئی تا وگمد پسرلی ترنگی ترنائی تجلود پسرلی تزیر دخکلائی انگاز د پسرلی تسازی تسندرائی نغمه د پسرلی یہ تسازی تسندرائی نغمه د پسرلی نخوندون در اساسی لإظہار کا چخیلا یخوندون در اساسی لإظہار کا چخیلا تخوگ لکا گبنی خوگ گفتار کا چخیلا روان دا محبت دا جوان پلار کا چخیلا تخوگ لکا گبنی خوگ گفتار کا چخیلا خائص دخپل خاوری گلاب دخپل وطنی یا خائص دخپل خاوری گلاب دخپل وطنی پا حسن او خپلا باندی سیراب دخپل وطنی شاعری او ادبی زلن باب دخپل وطنی پرانست در روخان جوان کتاب دخپل وطنی یا پرانست در روخان جوان کتاب دخپل وطنی نورنگون دی اخستی لبہار کا چخیلا رنگون دی اخستی لبہار کا چخیلا او تخوگ لکا گبنی خوگ گفتار کا چخیلا د ژوند خایستونو تخلیق کار کا چخیلا تخوگ لکا گبنی خوگ گفتار کا چخیلا نظمون او غزل او ناتون دی تخلیق کرو یا نظمون او غزل او ناتون دی تخلیق کرو پا شیر او پا نصر کی لکون دی تخلیق کرو دا طنز مزاب مثلا شاہکارون دی تخلیق کرو اردو کی او پختو کی کتابون دی تخلیق کرو یا اردو کی او پختو کی کتابون دی تخلیق کرو نیولی زمانی تا دی ہندارہ کا چخیلا یا نیولی زمانی تا دی ہندارہ کا چخیلا تخوگ لکا گبنی خوگ گفتار کا چخیلا تخولی تخوگی تبیرو یا بیریائی یہ تخولی تخوگی تبیرو یا بیریائی تپاہی ٹکوری د زخمی زڑنو دوائی تیار د نفرت پا تورتمونو کی رنائی تمینی جانانا د بدرنگ جوان خکولائی یہ تمینی جانانا د بدرنگ جوان خکولائی نستا من دی مداموی دوامدار کا چخیلا ستا من دی مداموی دوامدار کا چخیلا تخوگ لکا گبنی خوگ گفتار کا چخیلا پختونی میل مپالی د حجری سڑے یارا یا پختونی میل مپالی د حجری سڑے یارا
رختیا چې د خبرې او جرګې سړی یارا دستار او د پټکی او د شملې سړی یارا د ناز ویاړ او لوړې مرتبې سړی یارا یا د ناز ویاړ او لوړې مرتبې سړی یارا او د بل دغه متل یې ناقلاره کا چوخیلا یا د بل دغه متل یې ناقلاره کا چوخیلا ته خوږ لکه ګبین یې خوږ گفتاره کا چوخیلا. زه اوس په جمیل خان باندې د یو څو خبرو دپاره خپل ګران ملګري پروفیسر ډاکټر ظفریاب صاحب ته بخواست کوم، ایکس پرنسپل گل آباد کالج. میں نے جب جمیل صاحب کی یہ کتاب پڑھی تو میں مخمصے کا شکار ہوا، تذبذب کا شکار ہوا کہ طالبان اچھے تھے یا اپو جی اچھے تھے. تو اس کے لیے مجھے بیک گراؤنڈ میں جانا پڑا. چونکہ میں اردو ادب کا بندہ ہوں تو میرے سامنے دو چیزیں آ گئی، ایک قدرت اللہ شہاب کا یا خدا اور ایک منٹو کا توبہ ٹیک سنگھ. یہ دو چیزیں میرے سامنے آ گئی. منٹو جی تو اس نے سماج کی تاریخ کی اور اس کی شعور کی نبض پر ہاتھ جو ہے اس کا رکھا ہوا تھا. قدرت اللہ شہاب جو ہے وہ مصلحت کے شکار تھے. یا خدا میں وہ سکھوں کو جو ہے قام پرست ٹھہراتا ہے اور اسلام دشمنی کی جو ہے اس حلیے میں وہ انہیں پیش کرتے ہیں. لیکن جب ہم منٹو کو پڑھتے ہیں اور توبہ ٹیک سنگھ کو پڑھتے ہیں تو اس میں سکھ جو ہے وہ ایک مظلوم قوم ہے. تو اس کے لیے ہمیں پھر جو ہے تاریخ کی طرف دیکھنا پڑتا ہے، اس سماج کی طرف دیکھنا پڑتا ہے کہ اصل مسئلہ کیا ہے. تو مستشرقین کے بعد جو تاریخ دان آئے ادھر یورپین کی شکل میں، اور انہوں نے وہاں سے ہماری تاریخ جو ہے یہ مسخ کرنا شروع کر دیا، اور وہاں سے یہ اینٹ جو ہے یہ اس میں یہ کجی پیدا ہو گئی اور ہماری دیوار تب سے جو ہے ٹیڑھی میڑھی یہ اٹھ رہی ہے. مستشرقین کے بعد افادیت پسندوں نے ہماری جو تاریخ لکھی اور اسے جس کرونالوجیکل زاویے سے اسے ڈیولپ کیا تو ان لوگوں نے اس میں مذہبی چورن ڈال دیا اور تاریخ کو جو ہے 3 حصوں میں تقسیم کیا، ہندوازم، مسلمزم اور اس کے بعد پھر انگریز دور. اور بدقسمتی یہ تھی کہ اسی تاریخ کو ان لوگوں نے ہمارے نصاب کا حصہ بنا دیا. کس لیے کہ ان لوگوں کا یہ مدعا تھا، وہ یہ چاہتے تھے کہ لڑاؤ اور حکومت کرو. وہاں سے انہوں نے افادیت پسندوں نے جو ہے مسلمان کو تہذیبی طور پر جو ہے ہندو سے اعلیٰ ثابت کیا، اور وہاں سے ان میں تہذیبی نرگسیت کی وہ بات جو ہے وہ ڈال دی. وہاں سے یہ بات جو ہے شروع ہوئی. سر سید احمد خان نے اس میں یہ بات ڈال دی کہ بھائی ہندو اور مسلمان 2 الگ قوم ہے. ساری ٹو سے لیکن 700 سال تک مسلمان انہی ہندوؤں پر حکمرانی کر رہے تھے، لیکن کسی نے بھی نہیں کہا تھا کہ ہم 2 الگ قوم ہیں. یہ جب انگریز آئے اور انہوں نے یہ تاریخ لکھی تب سے یہ بات جو ہے ادھر شروع ہوئی. تو جب ہم منٹو کی طرف آتے ہیں تو منٹو نے جو ہے پاگلوں کی زبان میں جو ہے اپنی ایک سماجی اور تاریخی شعور کو بیان کیا ہے. ادھر تقسیم تو 2 قومی نظریے کے تحت ہو گئی، ہندو الگ ہو گئے، مسلمان الگ ہو گئے. لیکن اس میں ایک سکھ کا المیہ یہ ہے کہ یہ سکھ کدھر جائے گا، یہ بھی تو ایک الگ قوم ہے. اگر ہم قومیت کی بنیاد پر یا مذہب کی بنیاد پر تقسیم کریں گے تو سکھ کدھر جائے گا. یا چلو پاکستان جو ہے یہ اسلام کے نام پر تو بن گیا، لیکن پھر 71 میں بنگلہ دیش کیوں ہم سے الگ ہو گیا. یہی وہ بات ہے جو مارکس کہتے ہیں کہ ابتدائی کمیونزم کے بعد جو اصل حقیقت ہے
جو اصل تاریخی اور سماجی شعور ہے وہ غریب اور امیر کی ہے. صرف دو چیزیں ہیں جس پر جنگیں ہوتی ہے, جس پر قومیں بنتی ہے اور جس سے آگے باتیں جو ہے ڈیولپ ہوتی ہے, وہ یہ ہے کہ امیر اور غریب. تو میرے اس لمبی تمہید کا مدعا یہ تھا کہ ایک ادیب کو جب وہ کچھ لکھتا ہے تو سب سے پہلے اس کے ساتھ تاریخی اور سماجی شعور ہونا چاہیے. تو اس مخمصے کا حل نکل آیا کہ طالبان اچھے ہیں یا پوجی اچھے تھے. یا میری عمر 50 سال ہے, سر جنگ شروع ہو رہی تھی, ہم اسکول میں جو ہے پڑھ رہے تھے, ادھر نوجوان لڑکوں کو سروس شوز پہنائے جاتے تھے, جیکٹ پہنائے جاتے تھے, انہیں بندوق دی گئی. جب اسی ماحول میں بندہ بڑھے گا تو وہ کیا کرے گا؟ اس کے ساتھ کوئی ہنر نہیں ہے, اس کے ساتھ کوئی کام نہیں ہے, تو پھر آگے جا کر وہ کرے گا کیا؟ ہم اسے کیوں قصوروار ٹھہراتے ہیں؟ اس میں طالب کا کیا قصور ہے؟ یا پوجی جو کہ اس زمانے سے آ رہا ہے جس سے انگریز نے یہ سسٹم ڈیولپ کیا ہے, وہ اپنے بیوی بچوں کا پیٹ پال رہا ہے, تنخواہ لے رہا ہے, اس تنخواہ کے لیے وہ لڑ رہا ہے, تو آیا اس کی غلطی ہے؟ نہیں. اس کے لیے ہمیں اس تاریخی اور سماجی شعور کی طرف جانا پڑے گا کہ غلطی نہ پوجی کی ہے اور نہ طالب کی ہے, غلطی اس اینٹ کی ہے جو اس وقت ٹیڑھی رکھی گئی تھی, اور وہاں سے یہ چیز جو ہے آ رہی ہے. تو کلیم صاحب نے مشورہ دیا کہ سر کو جو ہے, کاجو خیل صاحب کو, اس کو ناول لکھنا چاہیے. میرا بھی یہی مقصد تھا, کیونکہ اس کے جتنے بھی افسانے ہیں اس کا پلاٹ, اس کی بنیاد, اس کا تھیم صرف یہی سوات کا جو المیہ تھا اس پر ہے تقریباً سارے. تو اس کے ساتھ واقعات بہت ہے, تو یہ ایک ناول کی شکل میں اسے ڈیولپ کر سکتے ہیں ایک وسیع کینوس پر. لیکن جمیل صاحب میرے محترم ہے, ہو سکتا ہے میری باتیں غلط بھی ہو, لیکن میں چند جو ہے مشورے اسے دینا چاہتا ہوں کہ جمیل صاحب کو کہانی لپیٹنے کی بہت بڑی جلدی ہوتی ہے. وہ بہت جلدی جو ہے, اس کے قلم میں لکھنے کی شمتا ہے, طاقت ہے, لیکن پتہ نہیں کیا وجہ ہے, وہ بہت جلدی کہانی کو جو ہے لپیٹ دیتے ہیں اور وہ تشنگی سے رہ جاتی ہے. کہانی بھی تشنا رہ جاتی ہے اور قاری کی پیاس بھی جو ہے وہ اچھی طرح نہیں بجھتی. اچھا, میں جب یہ کتاب پڑھ رہا تھا تو میں نے یہ اندازہ لگایا کہ جوانی میں جمیل صاحب نے پی ٹی وی کے ڈرامے اور انڈیا کی فلمیں بہت زیادہ دیکھی ہیں. اور کسی نے ادھر ایک خاکے میں, سر ایسا ہے ڈرامے اور فلمیں جو ہے, سر ڈرامے کے ٹیمپرامنٹ میں, فلم کے ٹیمپرامنٹ میں اور فکشن جو ہے, جو افسانہ اور ناول ہے, اس میں تھوڑا بہت جو ہے فرق ہے. تو اس کے لیے جو ہے اس پر آپ کو اگر آگے آپ لکھیں گے تو اس کو تھوڑا مد نظر رکھیں. سر ایک بات اور ہے, ہم چونکہ پشتودان ہیں اور اردو کو غلط بولنا یہ ہمارا مادری حق ہے, تو اس پر جو ہے کسی کو اتنا جو ہے معترض نہیں ہونا چاہیے. سر آپ جب روزمرہ اور محاورے کو جو ہے استعمال کرتے ہیں تو ہمیں سمجھایا جاتا ہے, ٹیچرز ہمیں بتاتے ہیں کہ روزمرہ اور محاورہ جو ہے وہ اہل زبان کے طرز پر جو ہے وہ اس کا استعمال کرنا چاہیے. تو اکثر اوقات آپ اپنے زباندانی کا جو ہے داغ بٹھانے کے لیے اکثر اہل زبان کے روزمرہ اور محاورے سے جو ہے ہٹ کر جو ہے بات کرتے ہیں. تو اس پر جو ہے بات کرنی آپ کو سوچنا چاہیے. ایک بات یہ ہے کہ آپ نے سوات کے واقعے پر ایک پورا جو ہے رد عمل دیا ہے. تو میرے خیال میں جب پانی میں ہلچل ہو, تلاطم ہو, تو اس میں بہت ساری چیزیں جو ہے یہ نظروں سے اوجھل ہو جاتی ہے. ہمیں تھوڑا بہت صبر کر لینا چاہیے کہ جب
بہت ساری چیزیں تہ میں بیٹھ جائے، تلاطم ختم ہو جائے، تو ہمیں اچھے برے اور گڈ اور بیڈ اور ان چیزوں کی جو ہے پہچان ہو جاتی ہے. تو میرے خیال میں اتنا پوری ریئیکشن جو ہے یہ بھی کسی ادیب کے لیے اور کسی شاعر کے لیے جو ہے یہ میرے خیال میں یہ میری ذاتی رائے ہے یہ جو ہے. اچھا سر، ادیب جو ہے یہ معاشرے کی جو ہے تیسری آنکھ رکھتا ہے. تو یہ صرف یہ نہیں کہ یہ ہمیں منظر دکھائے گا. منظر صرف یہ نہیں ہے کہ پہاڑوں کا ذکر اس نے کیا، درختوں کا ذکر کیا. منظر نگاری یہ نہیں ہے. منظر نگاری بہت کچھ اس میں اور باتیں شامل ہیں. مطلب افسانے کے متعلق ہم کہتے ہیں کہ اختصار جو ہے یہ افسانے کی جان ہے. تو منظر نگاری سے آپ اس اختصار کا کام لے سکتے ہیں. مطلب آپ کسی منظر کو اس طرح پیش کر سکتے ہیں کہ پورا پس منظر جو ہے اس سے وہ واضح ہو جاتا ہے. اور اس میں صرف سر میں پھر اس تہذیبی اور سماجی اور تاریخی شعور کی طرف جو ہے آنا چاہتا ہوں، کیونکہ کل کا بچہ ہم سے پوچھے گا کہ اصل وجہ کیا تھی. تو بہت ساری باتیں جو ہیں یہ تاریخ میں جو ہے ہم کہتے ہیں کہ تاریخ میں صرف ڈیٹ اور ٹائم جو ہے یہ اوریجنل ہوتی ہے، باقی تاریخی باتیں جو ہے یہ غلط ہوتی ہے. لیکن میں کہتا ہوں کہ ادیب جو ہے وہ ٹائم اور ڈیٹ اور کردار جو ہے غلط بتا سکتا ہے، لیکن تاریخ کو جو ہے یہ وہ غلط نہیں بتا سکتا. یہ ادیب کی سب سے بڑی ذمہ داری ہے کہ وہ تاریخ کی ریالٹی ہمیں بتائے. تو اگر وہ کسی مصلحت کے تحت، کسی دباؤ کے تحت کھل کر بات نہیں کر سکتا، تو وہ منٹو کی طرح جو ہے علامت میں بات کر سکتا ہے، پاگلوں کی زبانی وہ کہہ سکتا ہے. تو آپ نے اس دور کی بات کی ہے، لیکن اس ابتلا اور اس قیامت کے دن جو ہے کروڑوں لوگ جمیل صاحب وایي د خپل لاسه دي چې څه شوي دي، د خپل لاسه دي چې څه شوي دي، ما سره بد دي او کو ښه شوي دي. او ترخو کې تل ځان له خواږه لټوه، ترخو کې تل ځان له خواږه لټوه، هر څوک تا سره تراخه شوي دي. او مری غزی خو مری نه ماتوي، مری غزی خو مری نه ماتوي، دا پښتانه ولې بې زړه شوي دي. زه اوس د اسلام آباد نه راغلی خپل درون خوږ میلمه استاد څېړنکار ښه شاعر ښه نثرنګار خاکه نګار ښاغلی اقبال حسین افکار صاحب ته بلنه ورکوم چې راشي او تاسو ته د وخت سحر په کتاب باندې خپله مقاله وړاندې کړي. ښاغلی اقبال حسین افکار صاحب. خوږ دا پر اختیار چې خوږ درون ښاغلی او سپېڅلی شخصیت دی، نه ډېر زیات لوړ او نه ډېر زیات ټیټ دی، میانه کدی دی او سپین مخ سپینه ږیره او په سر ویښتان یې رغي او برګ برګ دي، یعنې تور سپین وي. تندی لکه د هغه د سینې فراخه دی، د پوزې مخکې برخه یې لږه شان چتوالی لري، خو دومره هم نه چې موږ ورته چتپوزې ووایو. خو دا د سر په سترګو د نظر چشمې لګوي. خوب دا د سر په سترګو د نظر چشمې لګوي، خو د زړه د سترګو یې دومره نظر دومره زیات دی چې موږ ورته د بصیرت خاوند ویلی شو. خوب دا سرتور سر بدې نه ښکاري، خو کله چې په سر د روجې ټوپۍ یا چترالې په کول په سر وي، نو د شخصیت جمال او جلال یو په دوه شي. خوب دا جامې د هر رنګ زیبتن کوي، او د سپین رنګ کپړې اکثر په غاړه وي. سپین رنګ د امن نښه ده. خوب دا هم د امن خوښی دی، هغه هم د حده زیات، ولې چې په سوشل میډیا د مکالمې دپاره کله هم رامیدانه کیږي، نو د سلامتیا السلام علیکم سره بیا وایي که تاسو راته
ښه وایې که بد، خو زما رایه دا ده د خوب د دې ادا نه زه داسې احساسوم چې هغه په شعوري توګه هڅه کوي چې د پښتنو زلمیانو د مکالمې سره بلد کړي او د تهذیب په لارې سم کړي. کني نور دومره کمزوری نه دی چې د چا د بدو ردو بخلمات ځواب ورنه کړي. خوب دا یو مینهناک شخصیت دی، هره خبره په خندا کوي، خو د بل ستغې خبرې سره د مخ کاسې سره شي، سا د بهر نه دننه سینې ته راکاږي او بیا د دننه تودوالی بهر کړي. خلک په دې انتظار وي چې خوب دا جواب به ډېر جارحانه وي، خو هغه په مسکا کې داسې خبرې وکړي چې منطقي وي او د طنز و مزاح منطقي وي او د طنز و مزاح په فکر کې وي. جفت داسې لکه چې د ترخو دارو کیپسول خوب کور کې پټ وي چې په استعمالي ناروغه مزاج خشي. خوب دا د سندي تعلیم سره د حجرې جماعت پاس دی. د 25 کاله د قوم بچي د تعلیم په کالو خسته کړي دي، ځکه خبرې منطقي او د طنز او مزاح ډکې وي. یو ورځ یې زه مېلمه وم، مازدیګر یې راته ویل چېرته دی بوځم؟ ما ورته ویل د بخروانو مرخیل خواته. ورسره مې وپوښت چې هغه سره دې لګي؟ خوب دا ویل ورور مې دی. کله چې موږ د بخروانو مرخیل دیرې ته ورنږدې شو نو ما بیا وپوښت خوب دا مورجان رستورنټ ته ورځو که دیرې ته؟ خوب دا ویل دیرې ته. د رستوران په باره کې مې اقبال شاکر ته ویلي دي چې وړومبی به په دغه رستوران کې مونږ میلمه کوي او بیا به مونږه دغه رستوران ته درځو. خپله د خوب دا د دیرې 2 ورونه دي، د 2 ورونو په منځ کې د کټ کوزې خور کړی وي او د 2 خواو ته میلمه څاري. په خدای که څوک یې د نظر د ګزار نه بچ شي. د ژوند د لارې لاروی دی، د ژوند د لارې لاروي را ګرځوي او خدمت یې کوي، خصوصا د خوړې په وخت. خو په خدای کې نوڼې رستونی تیریږي. په پنډه ځان سره د حجرې کارکوونکي هم کینوي او هر خسیز د بل مخې ته ږدي. خو د خوړې وروستو خوب له خپلې کوټې ته د رسېدو دپاره د کور مخه کوي. خوب دا غریب پرور انسان دوست ښاغلی سپېڅلی شخصیت دی، د پښتني روایاتو امین دی. دغه وجه ده چې حجره په ننني دور کې مادي دور کې توده ساتلې ده. د یو انسان پیژندنه په سفر کې یا چې د هغه میلمه شي په ډېره ښه توګه کېږي. نو دغه دواړو زه لاروی پاتې یم. خوب دا سره یو وجه ده د خوښۍ وجه یو دا ده چې د هغه رویه د خپلو ملازمینو سره لکه درونو وي. د هغې جامې پیزار کور د نورو ستونزو ځان تش باخبر نه ساتي، بلکې د هغې د ورپېښو ستونزو د حل په لار کې پوره مرسته ملاتړ کوي. نوې او نابلده میلمه دا فرق نشي کولی چې دا یې روڼه دي که ملازمین. یو ځل زمونږ د یو ملګري کاله ته یو بل ملګری ورغلی و. د ور په ډبولو د هغه مور د اخوا غږ وکړو ای څوک یې؟ ملګري ورته وی فلانې یم. فلانې شتې؟ د اخوا نه ورته ادي وویل که دا خان دې ورسره ویلی وې خوله به دې ماته شوې وه. خو زمونږ خوب دا د خان د لایقې په ځای د خپل نوم سره خپل کاسټ لګوي. که چېرې هغه خان ولګوي نو ناشونې نه ده.
ولې چې کورنۍ د پښتنو د مشرانې ده او پښتانه خپل مشران د خان او ملک په نامه یادوي. خوشحال خان خټک وایي چې ګټل خوړل به خلک خان هغه چې توره لري د توري خان هغه. خوب دا کاچوخیل دی. کاچوخیل د یوسفزي د لوی ټبر زیلی خاخ دی چې ترتیب یې سپدې ډول دی. یوسفزي، رانیزي، علي خیل، کاچوخیل. رانیزي ملکنډ کې په 2 تحصیلونو ویشلي شوي دي. بره سوات رانیزي او ښکته درګیس خاکوټ تر شیرګړه پورې سمه رانیزي دی. بل خوا د رانیزو برید ته ترتاڼۍ او بلې طرف ته تر اګرې کلي رسېدلی دی. د تاڼۍ کلي حدونه یو خوا تر لنډاکي او بل خوا مردان صوابع او بل خوا د شموزو ادینزو پورې برید دی. د تاڼۍ کلي خلک د یوسفزو بایزي تپې سره تعلق لري. د سوات او سمه رانیزي تپو جیداد د رانیزو و، خو په 1895 کې انګریز سقوط وکړو. دغه ځمکې د رانیزو واخیستې. رانیزو 380 مشران ملکان. په دې کې به د مشرانې دپاره هغه وخت انتخاب کېدو. دغه انتخاب کې به یو مشر شو بل به شړونکی شو. او ډیری او لډن 2 بیل کلي دي، خو په دې کې څوک بیلتون نشي کولی، ولې چې د دواړو کلو د خلکو خوی بی او نفسیات یو شان دي. د سوات د سیند په خوا د سړک یو خوا بل خوا شولګره وه چې یو زړه راښکونکې نظاره او د شولګرې وریجو د فصل وږمو به په دې لاره تلونکو ته هرکلی ویل او نظر ته به یې خوږلت ورکوو. خو د دغې وږمخیز او رنګینو نظارو ځای نن سبا لویو پلازو، شادي هالونو، هوټلونو نیولی دی. د دې سیمې په لښتو کې د سوات د سیند خوږې او رڼې اوبه به روانې وي. اوس په دې لښتو کې د ګټرو څخه تورې اوبه یا د ماربلو د فیکټرو سپینې زهریله اوبه روانې وي. تاڼۍ حدود یو خوا ته د لنډاکي، بل خوا مردان صوابع او بل خوا د شمغوزو ادینزو برید دی. دا د یوسفزو بایزي تپې خلک دي. خوږ دا د پښتو اردو ژبې یاد استاد شاعر افسانه لیکونکی مزانګار دی. تر اوسه 15 کتابونه چاپ دي. په دې کې اوس 17 دي کتابونه چاپ دي. او پښتو افسانه نګارۍ او شاعرۍ کتابونه چاپ دي. په اردو ژبه 4 د افسانو او 1 د طنز و مزاح یعنی 15 کتابونه چاپ دي او 3 مزید کتابونه را روان دي. د پښتو ژبې یاد استاد شاعر ادیب او صحافي ګل محمد بیتاب وایي موږ پښتانه ډېر ظالمان یو، په ډلو پرو په وجه خپل د کار خلک ورک کړو. ښاغلی محمد جمیل خان کاچوخیل خو د پښتو ډېر ښه شاعر او زړه راښکونکی افسانه نګار دی. ولې موږ ورته هغه مقام ورنه کړو کوم چې د ده حق دی. د خپلې سیمې د پښتو خوږ ده. په پښتو او اردو ادب کې د محمد جمیل خان کاچوخیل په نوم شهرت لري. د اردو په افسانو یې تر اوسه 15 د امفل او 1 د پی ایچ ډي ریسرچ شوی دی. د بی ایس ریسرچونه پرې روان دي. دغه رنګ د اردو ګڼ شمېر تنظیمونو ایوارډونه ورکړي دي او دې یې نازولی دی. تیر کال اباسین آرټ کونسل هغه ته د پښتو اردو افسانو په کتابونو 2 ایوارډونه ورکړي دي او د بی ایس ریسرچ پرې د جانزیب کالج نه د پروفیسر ډاکټر عطاالرحمن عطا په پښتنه مینه شوی دی. محمد جمیل خان کاچوخیل ما سره د خبرو په وخت ویل چې تر دغه وخته ډاکټر عطاالرحمن عطا ما نه پیژندم. ما ورته ویل د دغه کالج نه د ډاکټر عطاالرحمن عطا په وجه زما سره د پښتو ادب په نورو شخصیتونو هم بی ایس ریسرچ سټوډنټان ته ورکړی شوی دی، کوم چې د نورو کالجونو
پوهنتونونو د واکدارانو د نظر په سیمه نه دي تیر شوي. تیر کال چې د ګل محمد بهتاب او د هغه د ملګرو په کوشش پښتو ادبي فورم چې په پېښور کې د ملکنډ سوات رانیزي د 3 ادبي شخصیتونو د نمانځنې دستوره کړې وه. په دغه شخصیتونو کې یو خوږ د محمد جمیل خان کاچوخیل ته د پښتو ژبې ادب د تخلیقي پیرزونو د اعتراف په توګه شیلډ ورکړی و او دستار یې ور په سر کړی و. د جمیل خان کاچوخیل شاعري موضوع مینه، اخلاقیات، قومیت، تصوف او د ژوند په فلسفه اډانه ده. د جمیل خان د افسانو کیسې تصوراتي نه دي بلکې ژوندي حقیقتونه دي چې هغه د افسانې هنري پیکر کې بیان کړي دي. د خوب د جمیل خان کاچوخیل 2 لوڼه په کانسپټ یونیورسټي سایکالوجي او انټرنیشنل ډیزاینینګ کې اعلی تعلیم حاصلوي، خو چې کله څوک د هغه نه د لوڼو تپوس وکړي نو هغه وایي زما 3 لوڼه دي. اکثر 3 لوڼه دي. جمیل کاچوخیل خپل انګور ته هم لور وایي. زه اکثر خلکو ته وایم کله چې خواښې انګور ته د نوکرۍ نه د لور په نظر وګوري نو زموږ ډېرې ستونزې به له منځه لاړې شي. د جمیل خان کاچوخیل 2 زامن دي. ډاکټر جلیل خان نیرو سپیشلیست او محمد عقیل خان د بارانی یونیورسټي اسلامآباد نه په زراعت کې اعلی تعلیم حاصلوي. وړمه ورځ چې په ټلیفون مې ورکړو جمیل خان ته ما ویل خوږ دا مبارک شه خبر شوی واده دی. خوږ دا ویل ستا هم نصیب زمون چرته دی. په بله ورځ مې زنګ ورکړو خوږ دا یو شی مې شروع کړی دی خدای که خبر څنګه وي خو شروع پتا کوم. د بل خوا دا د ووی خدای ته ګوره په ما شروع مه کوه زه ستا د زور نه یم. دغه رنګ چستی فکایه او د طنز مزه ډک جملو بنده کتاب مرتب کولی شي خو که خوږ دا سره کېناست پاسېد. زه چې د خوږ دا نثر نظم لولم یا د هغه حاضر جوابې طنز و مزه ته ګورم نو په دې سوچ شم چې د خوږ دا مشران به څومره خواږه او درانه د پوهې دانش خلک وو. انجینیر سیار خان او کرنل ریټایرډ ابرار حسین د خوږ دا د ترور زامن دي. دواړو د کورنۍ سره تعلق زما د 1980 نه دی. دواړه رونه په خپله ژبه ادب کلتور کامباین ښاغلي دي. سیار خان پی ټي سی ایل کې ډایرکټر او کرنل صاحب خو کرنل بیا هم دواړه په اسلام آباد کې د پښتو ادبي کلتوري دستورو کې ګډون کولو. نن مې په 14 نیټه کال 2016 چې د هغې ځای ته راغلم د نورو خبرو سره چې د خوږ دا پروګرام ته خبره راغله نو په خبرو کې یو خبره د دلی د مولوي عبدالحق الوی کتاب در مقال چې په 1866 کې لیکلی شوی دی. مولوي عبدالحق الوی دې سیمې ته راغلی و بلکې نومیاله مورخ غلام رسول مهر وایي چې هم دلته په ملکنډ کې وفات شوی و. بس ختم دی. هم دغلته خښ دی. مولوي عبدالحق الوی د خوږ د نجم الطرفین نیکه شیردل خان په بابله په خپل دغه کتاب کې لیکي ایک ولی غالباً شیردل خان بیان شروع ہے جو خوش آواز نغمگر کی طرح
ہے. ان کی گفتگو ایسی شیریں ہے جیسے طوطی اپنے باتوں میں شکر گول رہا ہو. وہ اس دنیا کے باغ میں طوطے جیسی رینائی اور بلبل جیسی نغمگی رکھتے تھے، اور ان کا دل حق کی خوبصورتی اور اس کے ہر رنگ پر فدا تھے. پشتو افغانی اشعار کی دنیا میں ایک صاحب اختیار ولیت کے اختیار رکھتے ہیں، اور ان کی زبان سے نکلنے والی پشتو الفاظ شہد و شکر کی طرح میٹھے ہیں. وہ شیردل خان اپنے حجرے میں روزانہ محفلیں سجاتے تھے اور وہاں پشتو کے ایسے پرسوز اشعار پڑھتے تھے کہ روح کی گہرائیوں میں اثر کر جاتے تھے. اتفاقاً میں اور یہ شیردل خان ایک سفر پر نکلے اور ہم نے خادموں کی ہمراہ اس راستے پر روانہ ہوئے. اب اس وقت ان شیردل خان کے پشتو اشعار میرے کانوں میں گونج رہے ہیں، اور ان کا یہ خوبصورت لہجہ اور پڑھنے کا انداز مجھے یاد آ رہا ہے کہ جس شاعری میں بنیر اس غزوہ جنگ امبیلا کا ذکر کر رہے تھے، اور بنیر کی عظمت، اس کی شان اور اوصاف بیان کر رہے تھے. د مولوی عبدالحق الوی د دې اقتباس د لوستو وروستو تاسو په خپله فیصله وکړئ چې خوږ دا محمد جمیل خان کاچوخیل د خپل شخصیت، کردار او تخلیقي صلاحیتونو په رڼا کې د دې دور شیردل خان نه دی. ښاغلی مدر صاحب، بسم الله الرحمن الرحیم. ستاسو توجه به غواړم صرف شپږ یا اووه منټه په دوه اړخونو خبره کوم. د جمیل خان کاچوخیل په ژوند باندې، د هغه په افسانو، د هغه په لیک باندې خبرې وشوې. زه یو دوه اهمو پوینټونو طرف ته ستاسو توجه راګرځوم چې جمیل خان کاچوخیل زمونږ ادب چې کوم ادبي لیکوالان دي نو هغه د کام سترګې وي. د هغې لیک د خپل تجربې او د خپل مشاهداتو په رڼا کې د خپلې ټولنیز ژوند یا د ټولنیز خلکو دپاره د یو لارښود په حیث د هغې د پالنې، د هغې د روزنې ذمهداري د ده په سر وي. په دغه حوالې سره دوه کتابونه ما ته راکړی شوي او په یو کتاب درې منټه خبرې کوم، ډېرې نه کوم، او هغه اهم پوینټ ترې راخلم. یو خو زمونږ په دې سیمه شاعران ډېر دي خو نثرنګاران کم دي، او جمیل خان کاچوخیل ته خدای دا یو همت ورکړی دی، یو پوهه ورکړې ده چې هغه د شاعرۍ نه زیات نثر طرف ته راغلی دی. نو بیا په نثر کې د هغه کیسه ییز ادب کې خصوصاً افسانې ته ډېر زیات رجحان دی. دلته زمونږ یو ملګري ظفریاب صاحب د هغه د اردو په افسانو باندې چې کومه خبره کوله نو د بده مرغه وخت ورته میلاو نه شو، یو اړخ باندې هغه خپل تنقیدي نظر وغورځو، خو د هغې د افسانو چې کوم خصوصیات وو، کومې ځانګړنې وې، په هغې خبره ونه کړی شوه چونکې وخت کم و. زه کوشش کوم چې په لږ وخت کې زما خبرې نیمګړې پاتې نه شي. د دوی په اردو کې یو کتاب دی جلتا سره سلک کی روح، چې هم دغه موضوع دی بیا په پښتو کې د ژوندي مړي په موضوع سره راغستې ده. د ادیب یو خاصه دا وي چې هغه په معاشره کې هغه ناسور، هغه څیز ته ګوته نیسي کوم چې د دې خلکو دپاره د یو ناسور شکل کې وي. په دې موضوع کې جمیل کاچوخیل د هغه نشهیزو د نشې د منشیات خلاف یو غږ پورته کړی دی کوم چې په دې معاشره کې زمونږ نوی نسل ځوان کل هغه په لعنت کړی دی. دا
د شاعر بلکې د ادیب یو خاصه ده چې هغه به د ټولنې د روزنې او د پالنې کار کوي. هم په دغه اردو کې په هم دغه یو کتاب دی، په پښتو کې د ژوندي مړي په حساب. خو په دې کې یو بل څیز ته چې زه ګورم نو په اردو کې منټو او په پښتو کې زیتون بانو جنسي اړخونه راغستې دي. جمیل صاحب هم ډېر د همت او جرأت او بادرانه انداز کې د جنس یا د جنسیاتو یو داسې ښودنه کړې ده چې کمزوری سړی نشي کولی. بادر سړی غواړي او بادر زړه غواړي چې د جنس خبره په لیک کې راولي. په دغه کې زمونږ کوم د معاشرې کومې ژورې المناکې دردناکې غمناکې مسلې دي هغه یې ټولې په دې کتاب کې راغستې دي او ټولنې ته ویل غواړي چې ستاسو روزنه پالنه داسې نه ده پکار. بل کوم کتاب چې دی نو هغه د افسانو کتاب دی، نیمګړې کیسه. دا دویم کتاب و، په دې کې ټولې 18 افسانې دي. افسانې لیک زه منم چې دلته کومو ملګرو خبره وکړه چې دی د جلتۍ نه کار اخلي، خو ما چې تر کومې د ده دا افسانې وکتې نو په دې کې مقصدیت پروت دی. مقصد خو چونکې د ادیب شاعر خاصه ده او د ټولنې ته یو خاص پیغام ورکول دا خو به خامخا وي، خو په کم انداز دی افسانه را جوړوي، کم کردار راخلي، بیا د کردار ژبه بعضې ځای کې مکالماتي راولي، بعضې ځای کې بیانیه راولي، سسپنس شروع کي نو چې نقطې عروج ته رسوي او لوستونکی ځان سره داسې تړلی واخلي چې هغه د لږ ټایم دپاره خپل سوچ خپل فکر د دنیا نه لرې کړي او افسانې ته ورنټر شي او کیسې ته دی ورنټر شي او کله دی په ځان پوهیږي نو ده وله یو اهم مقصد او یو اهم پیغام ورکړی وي. زه د کاجوخیل صاحب د افسانوي دغه رنګ ته ډېر زیات حیران یم. تېرو ورځو کې را سره ناست نو ما ترې تپوس وکړو چې تاسو د افسانې فن کوم ځای زده کړی دی. زما خپل خیال دا و ما چې افسانې وکتې ما وی چېرته علمي درسګاه کې به د استاز نه د افسانې په فن باندې ښه پوره لیکچرې او پوهه حاصله کړې وي، خو زه حیران شوم چې هغوی ما ته وی چې نه زما استاز نشته بلکې صرف لوست مې کړی دی، د اردو افسانه نګاران مې کتلي دي، د پښتو مې کتلي دي. په مجموعي توګه زه خپلې خبرې راغونډوم او دومره به ووایم چې د جمیل خان کاچوخیل د ژوند تجربات د هغوی د مشاهداتو په رڼا کې د افسانې په فن کې په کمال سره رانغښتي دي او پښتني ټولنې ته د مقصدیت یو اهم پیغام ورکړی دی. زما د اورېدو یو جهان مننه. منور خان دې په منډه منډه راشي چې جمیل صاحب ته خپله تحفه حواله کړي. په منډه راځه.